او ملګرو د افغانستان موجوده صورتحال باندې خبره کو نو د څو ورځې په میډیا کې انټرنیشنل میډیا کې سپیشل دغه خبره کیږي چې دلته یو ځل بیا د امریکې د تګ نه پس خانه جنگی یو شی بل شی اول خو مونږ هیله لرو چې هیڅ خانه جنگی به نه وي هیڅ داسې جنگ به نه وي افغانستان ولس چې کوم دی ډېر لوی جنگ یې تیر کړ دلته په کرشه دخوا هم ولسونو ډېر لوی جنگ تیر کړ دا جنگ کنیکټډ و او د دیګې یعنی د افغانستان کې چې کله هم داسې جنګونه راغلي دي دخوا هم د هغې نه ډېرې تباهۍ او بربادۍ جوړې شوې دي اوس مونږ هیله لرو چې په دې نه بس په جنګونه نه وي د افغانستان اقتدار ته به لار د افغانستان د ولس د رایې مطابق وي د افغانستان ولس ډېر زیاتو جنګونو وهلی دی ډېر زیات تباه شوی دی د دوی رایې د دوی فکر د دوی احترام باید ټول وکړي هر څوک یې وکړي او د دې د رایې نه بغیر مونږ یعنی هیڅوک هم هلته داسې کوشش نه وکړي چې هغه د جنګ سبب جوړ شي هغه هلته د بدامنۍ سبب جوړ شي امریکا روانه ده د افغانستان حکومت هم او دی خطا کې ډېرو خلکو دې خبره باندې ویلکم وکړو چې هو بالکل ټیک ده خو د افغانان خو نه دي تللي چېرې هغه هلته اوسېږي د هغو ژوند دی او هغلته چې کوم جنګونه یعنی که جنګ کېږي دې خو هم د هغې اثرات غورځېږي او که چیرې دلته بیا هم اول خو د خدای نه کړي چې داسې څه ماحول جوړ شي خو که جوړېږي نو مونږ به ټول پښتانه به د امن لپاره خپل هڅې خپل کوششونه خپل آواز خپل غږ پورته کوو او دلته به د امن او د دغې خاورې د ښه ژوند د سوله ییز ژوند د دغې غږ به پورته کوو د دغې یو تربیت به کوو د دغې یو اشتهار به کوو چې هلته امن وي هلته او د هغې ځای امن سره د دغې ټولې خطې امن تړلی دی دغې ټولې خطې سوله ییز ژوند تړلی دی نو د دې لپاره بل په دې خطاب کې چې څومره هم قوتونه دي هغو ټولو ته پکار ده چې هغه مزید دا خلک د جنګ نه ستړي دي د جنګ نه بلکې د امن چې کوم لار ده د هغې ستاینه وکړي او د امن لار خپله کړي افغانستان کې دننه د افغان ولس د رایې چې هغه ډېرو زیاتو جنګونه وهلی دي د هغې احترام وشي او د هغې په ذریعه باندې هر څوک خپله فیصله وکړي د سنا چې د خپل منځي ضد او انا په بنیاد فیصلې هر څوک کې که زه یې قایموم که بل ملو څوک رایې قایموي هغه به د افغان ولس د رایې د دوی د ښه ژوند او د دوی د ښه راتلونکي په بنیاد خبره کوي د افغانستان ښه راتلونکی د افغانستان سوله ییز ژوند د ټولې خطې بالخصوص په کرشه دخوا چې څومره پښتانه آباد دي افغانان آباد دي د دغې په ژوند باندې به ډېر ښه اثرات ورسوي نو د دې دپاره به زموږ د سولې کوششونه د سولې هڅې دا به روانې وي او که چیرې داسې څه حالات خرابیږي دا به لا هم زیاتېږي.